اسلامی امارات وبوی چې د افغانانو ترمنځ یو لای او اتحاد لا مهمو کاری لومني تبونس خبرتدي او هیڅ چا ته اجازه نه ورکوي چې افغانان پر ډالو او ټاپالو وويشي او د ویکورنې جګړې ته حمله را حواړه خبری په تیریدو سره وختو کلو نو کې بیا په افغانستان کې پمیلی مسائل کې د افغانانو یوه لاله خانت او ځن سره مخ شوی دی او دې ځلی داسې حکومتونه هم په افغانستان کې وخت رسیدلې دي دی چې ډیر دوام نه دو دی کړی او د واخت په تیریدو سره د کورنوي او بهرنوي داسې ساو پرمټ له واک څخه پرځول شوې دي سوه مهمه پوښتنه څنګه کېدای شي چې په کور د نه یوالې پیاوړې او پراخ شي څنګه په وړاندې کولای شي چې په کور د ندي خپل د حکومت لپاره سیاسي صوبا ته پراختیا ورکوړي دا یو زموږ سیاست او مصلحت له ملي ګټو سره څنګه خلی او څنګه سلامونه درنوی دونکو وسالي ماشه تاسو ته د خبري ګورې زمونږه ازایمه په همدې تړاو باس کوو د باس لپاره درې قدمه مینماله موکسره په مرکزی سټیډیو کې وځای شوو دي د اساسي چلوشنونکو عزیز سانیګزای صاحب د حقوقي چلوشنونکو عبدالشکور دادرا صاحب او د اساسي چلوبل افغان شنه کی عبدالحاق حماد صاحب تاسو ټول تخراغلاستم سړی ماشه حماد صاحب به هم له تاسو سره په ال کوم ملي اولایت صدام او افغانانو د تاریخ په وګدو کې په ځنګړې توګه په داتیرو څلويختو کلو کې څومره دغه پدیدې په خپلو کې قوی او پیاوړی ساتلې ده آیا اوس هم داسې فضا ده دا چې زموږ خبره عمل او نیت په یوالي کې او په واحد نظر کې پاتې شي بسم الله والصلاه والسلام علی رسول الله خضر من دراسې پته او خضر من د دراسې پته څنګه خضر من ته ټول کتون کور دوم که سلامونه احترامات ورنده کوم وعلیکم د افغانستان جغرافیه ل زړګونو کلونو رئيس داسې جوړه ده دا. چې دلته مختلف نژادونه مختلف قومونه مختلف مختلفي جغبي مختلف, مختلف دولته بيتونه جوانه کوي ابل اوس منګه یو فکر کو په یو موضوع باندې بیاي ومګري واجب خبره وکړل لغو ول چې د افغانستان جغرافیه چوغري دا چې څومره ډیر کونکو لري د افغانان جغرافیه حمدوم رډیر نژادونه او حمدوم رډیر قومونه او حمدوم رډیر دول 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 یعنی هغه فکرونه لدلوري موجود دي دا یو اړه بلال خدای چې دا فکرونه دا مختلف دوله نژادونه او مختلف قومونه مختلف جبي خوڅنګوي بیا په دې لاندې تاریخ څنګه به وڅېړو په کوم حالت کې دي په دې باندې بحث وشي له نن ټاکه تاریخ لو له موږ وتاهيل نن څخه 75 کاله مخکي افغانان په یودا سي حالت کې افغانان ژوند کاوه چې دلته دغه قومونه دا چې ما یاد کړل دغه افغانان د جغرافي او د افغانستان د نقشې د کونکو په عدد چې څومره دلته مختلف خلک و سیږي چې څوک ورته شپک د رژبه وایي څوک ورته شپک د جادو نه وایي څوک ورته حتی په هر دغه جغرافیه او د ژبه کارپوهان وایي چې په هر 15 30 کیلومتر کې کی د خلکو ژبه تغییر کوي هغه استلاحات چې تغییر کوي دا د سیرت طبیعتونو هم تغییر کوي دا په تیرو 250 کال وړاندې تر دغه وخت پورې دا داسې روانو دغه دا دا خلکو ترمنځ د تعاملات او د ژوند د سیر روانو لکه دی یو بند مختلف ګلان لکه دی یو بند مختلف ګلان په با یو بند کې اوسېدل او دی بند ته واجب خکلا خو... ورکړې واچا یو رنگو چا بل رنگو چا یو قسم خوشبې چا بل قسم خوشبې او یو بل سره تړاو د سیول کې دی یو بدن غړي <applause> دا تفکیک نه وچی دا فارسی زبان دی دا پښتو زبان دی دا تاجک دی دا اوزبک دی دا نورستاني دی دا بلوشتی دی فلاني حتی ال نن نسخه پنځوس کال وړاندې چې موږ تاسې د افغانستان د قومونو د خلکو ګورو الته د غیر شتي یو یو بل سره دومره عادي وی چې دا, دا دا فرق بچا نه کوي چې یعنی چا به چې رښتته کول دي ته بینه کتل چې جبا یو ګوري چې جبا یو ګوري دا دا یو حالت په دې انقلاب نو ورسته چې کله شوروي اتحاد حمله وکړله په افغانستان به بل خصوص چې امریکایي اشغال راغیل تا د تیر شل کاله دوی په دغه خبره کې دومره خطرناک تخمونه وشیندل چې دغه دغه د افغانستان کونکو نه چې زه یادوم د افغانستان د پسلګونو متفاوید فکرونه او متفاوید نژادونه دا یو بل سره داسې وشیندل چې یو یو بل ته چاړو وغخصل که دا ګولان املا مړاوي کړ دا هغه ګولان ختم سول مړاوي نه هغه بيخي لبي خو ويستل او دلته زهر وشیندل دلته بیا چې کو پختون، وزبک او تركمن او بل او بل داته به زونه راماس تشول حتی منګو تاسې کتل چې په داتیرو شلو کړو کی افغانان دیو ولایت خلک چې بل ولایت کې به دي اغه د جبه د نجات خپل خلک نوولته بنشتلای چې لا بل الټا بيزانت دي پر دې احساس کو تاسو فکر کړئ یعنی د منګو تاسې د ژوند موضوع دی یعنی د منګو تاسې د نننا بینځ کاله وړاندې منګو تاسې پستر ګولېدل چې د فارسی او فا فا جغرافيو جغرافيو لکه چې د پختو جبه ولایت نه بل فارسی جبه ولایت یوسوک ورته او ته به ځان بخبره دای احساسه وز ما په یادي زو په 2050 کال کې شبرغان ته تللې ومه په شبرغان بازار کې زره وانه خلکو ماته یو قسم قتل بیا یو کس راغی حتی پولیس راغله ماته او تلته څوکش راغله مرز افغاني مو تذکره ما تذکره واخه دی افغاني ولای تذکره دلته چیک کایته یعنی د سی و یو واټن راځم تاسو و په عین له عین له تاسو شه او ايله تدعو چې په ټوله کې د کار ته سازمان شوډه کار کیده بهرانه نم د کار کودل ته خلک خلک په ډلو وی شلي خلک په سمتون او په نجاتونو په جبه وی شلي او باقاعده د قومي شوراګان د داق... د داق... د قومي تشکيلونو او د اصمتي او ولایتي تشکيلونو د د د ایجاد یو هدف هم دا چې د خلک سره وی شل شي ځکه دې فارموله دا چې ډایډ ان رول ورستلغه چې اسلامي امارت راغی منګو تاسو وینئ اوس اسلامی امارات او د تیر شلکلن ترمن چې په سیاست او پاګه کوم تفاوت ده د دې زمکو د اسمان تفاوت پ تیر شلکلن د دورا کې په لوی لاس تبعیزون او په لوی لاس واټنونو ته لمنو حل کې د لار کې د پروګرامونو په مختلل په اسلامی امارات کې په لوی لاس د کار کېږي د غشن لمنځ یو سی بل د شأن كامل لمن زي او دغه لک څنګه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دعوها ف انها منتنه و اېدا قوم پرستی ورکه کیدا و مرداري دی او بد بویده قوم پرستي, قوم دا وروک کوي اسلامي امارات کې قوم پرستی هم داسې بدبو یا او بیکاره شي دا معیار څه د امارات معیار په اسلامي امارات کې د اسلامي امارات پالیسی او و... و... د د د د د د د افضلیت معیار دلته په تقوا سره دی ان اكرمکم عند الله اتقاكم څوک ډیر تقوادار او چا چ ډیر مبارزه کړي دا چا چ ډیر د اشغال په وړاندې مبارزه کړي چا چ ډیر د فساد په وړاندې مبارزه کړي چا چ ډیر د د ټوپک سلارانو د د زورګیان په وړاندې ډیر کار کړي هغه ډیر مطرح دا هغه هر څوک بیا مهم دی بخدا سلام علیکم دا درس یو افغانستان یو جغرافیه خورس د خبري راپورټ شول چې قومو دلی او حزب لوري چا څوک څنګه افغانان داسې په ډلو باندې په د قومونو ترنوم باندې او د حزبونو د ډلو ټاپلو تر عنوان باندې ویشل بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ته د نبی رحمت صفته دغه سي است انا غریسافته او هغه ستوک چې زما خبري او ریټول ته سلامونه وراندې کوم السلام استوان ميلاد واحد وو او واحد بل د سیاسي قدرت د رسیدلو شعارونه او یا سیاسي قدرت د ساتلو شعارونه یا قدرت تر رسیدل یا په قدرت کې ځان شری کول سبب د دې سویدای چې څنګه خلک ووي شي او دا ورځخه د خپل ځان د چوکي د ساتلو د قدرت د ساتلو د قدرت پلاستراول زفاره څوکی سوې استفاده وکي حالدا چې د تاریخ په وجودو کې ارګ ارګ د ارګ د لپاره هرڅوک مهم وو چې څکوي د دوی ګټي ساتي دا فرق نکاوات چې د پکه مو یو خبره وکي خود د ګټي ساتي دا مهم خبره نه وچی قوم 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 ha, دا دا دی ها فقط مهمه دا چې د دغه ټي 50 ساتل کیږي یو خبره خو د دې په خاطر سوس دولتونه ما ته وښیي سوس دولتونه چې سیستم نوی ایجاد کړي د قانون په محدودۍ کې فعالیت ونه کې د یو ټولو خلکو ته اساسی حقوق په یو شان ونه رسې متوجي خو د حق توزیع عادلانه نوي د نعمتو توزیع عادلانه نوي کار واقع ته سفارل نه وي یقینا خلګ دا چاته خو به د کیږي د دولت څخه په دغه وخت کې تفریقات هم پیدا کیږي نو حالت شي دی هل دا د یو د دولت وظیفه ده یو هغه څوک تیچی خلګ دی کدا اولستې کولاس خپل منځي کله تاسې بشلي دلیوی او په ډېر نیژدو کې په مولې دلیوی کله چې د سپورت یو لوبه افغانان وګټي نو دا د دادا کوڅو ته چراوه وتله متوجي خو یې بیا څوک نو وایي چې په کومه جابه خوشحالي وکه ټول خوشحالي کوي مت کله چې استقلال مدرسې څوک راټوړي هغه د قدرت خاوندان او یا مزدورانو چې د استقلال د ساتلو یا استقلال د لاسرولو لپاره اختلاف خلق د افغانستان ولسمو د افغانستان په توګه استرد د استقلال یا ساتلو د استقلال کې د افغانستان ولسمو واحد, واحد او واحد دی او واحد ته درسه ریښینې دغه په اتفاقي چې ملي اوالي له خنصر مخکړې یو ځې په کور دننه وي باز چې په کور دننه د شنتلاره خبرو کوله بهر نه موقع دی د ګټو ساتل جلب د دا منفيات دافه د دا zarar متوجه جلب د دا منفيات دافه د دا zarar کله چې د سیاسي قدرت د رسیدول شعار ولري نو دلته په داخل کې هم کوشش کړی چې ځان ته څخه پیدا کی یو ځای پیدا کی یعنی تکیاګا هغه څوک دي هر څوک چوي او په خارج کې هم نو پدې دی خاطر ډېر پلانونه دي چې سړی نه دی په خبر ملت نه دی په خبر پټ په لاندو نه دي متوجې څه خو مهمه خبر درته چې شکاره کوي نو دا خلک ملت شکاره کوي د پټو څنګه خبرې په شکار کې دولتونه عامل دی ظاهر العمل خاريجان د چا سره تماس لري د دولتونو سره تماس لري بیا چې و شو دی دلای یو ضعیف دولت راغی نو بیا د افراد سره هم خارج خپل مزدوران څه کوي پاحز دکی پردي دڅښه د پاره adapter شې د ترڅو چې ضعیفه دولت نه وي خارجيان نسوي برابرداري وتی متودي ککار و آلته وسوادو د کده د خارجيانو برابرداري ډیره مشکله ده کده افغانستان پر اولس ته کې وسو پرچا باندې پر اولس باندې د خارجيانو برابرداري مشکله ده کده خلګو د پال د مشکل ده نفت خصوصا خصوصا خلګو د پځ سلاموري کمو صلا خلګ باید په تعلیم مجهز وي کله چې تعلیم راغی یعنی رانه حکیمه سو بیا خلګ خپل مشرن پیژني خپل کشرن پیژني متوجي بیا پویږي چې د دوست او دښمن ترمن فرق هم کوي نو کوشش کوي چې د دښمن سره هیڅ څوک نه دريږي یعنی د افغانان خلګ بیا درته چې واحد و واحد دي او دا حکیمان او یو تی داد حاكمانو خدمات خدمات چې خدمت کوون کې دي او باران یاندې چې غواړي او په تاریخ کې هم دا کار کوي او بیا هم شاید الی زلي وکي چې کی د ستشف خاطر د قدرت په خاطر د پکت قدرت فقط د واکو د خبرې دا هر د وری چې پر څه شي ويشي نو بیا پر قوم ويشي بیا پر دیوي شي بیا او داونو فرق په یو په یو په یو دولت کې وزياتره وي ماتولوژی په یو حالت مې کېب کامتا نه د خپلو سلام څخه دا راسبسنه زیات شه دا چیرې څوک وې ز پسنګري ته کېدل شو کلن و کې چی داسې افکار زموږ ځوانانو په ذهنونو کې اچولې و چې ګواکې پښتون فاشيستان دي هزارګان قربانيان دي او تاجکان جزید قدرت جوړی کړی دي حتی تر دې هدا پورې چې بخپلو تذکیرو کې د افغان لکلمین شرمېدل وایي د افغان سملیه وایي دوی د حالت به وایي بسم الله الرحمن الرحیم ټول دغه ماخه تاسو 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 درنو مل مونږه تاسو د تلویزیون موعز ولیدونکو ته خپل سلامونه په احترام سره تروسم دا تانه د شلو کلو بدبختینه د سروس مکت په غړ را ولیدلې ی د حکومت ته په غاړو ولیدلې دا بدبختي له وخت نه شروع شوه د سردار مادیوسف خان په وخت کې عذاب منست راغلل د دیمو دیموکراسي په افغانستان کې او د ټولو مصیبتونو په لاله مغه وخنسوله صدا ترنه نه پوري ادامه درلوده عذاب سیاسي عذاب در تخيمه او بیا روس ته پدې شلول کړي نو کې شوراګان او مختلف ارتمر سترګل په شلول کولو کې خو مخصوصا په د بون لجی چلسی نه راپېخو کله سي د افغانستان قدرت دي محدودې دلې پومنسکې وې شل سو یوته د سکتارستان اوغا کډایسه تکيګای په خارج وابل کډنو خلنو د ایران او د روسي او د چین او د کوم کوم جی مزدوري کوله او سم په خارج کې کله کله کل خپل आवाजونه د پردې رستورانتونو نه راووسی کله څه رماست سی ریبه خپل आवाज را وباسي دا کسانوسی غختره افغانستان کی ملی وحدت ته صدمه ورسي د افغانستان خلک ټول یو دي مو کیسوغه زموږ په کور کې 550 کال په خواځینه په یاد دي کارته کې مو کور د موګه د هزارې فامیلو کاربي کا وز مو سره کوټې مرکړې و کوچان دی دوی شپې راغله ولور د کوچان نا جوړول ناور نه دی غراغله د بیسودنه د دوی کرم الماس راغلی اوسره مو مک پختنه وکړه سدا سوګ دی وایته کوچان د دمو سره چراغا وی لري دوغمر د قومونه سره نغختیو دومر سره یووالیو دومر دغه خلک یو بل نه پیژندل سټ سوکه ز سوکم اته د موګه دغه هندوباوران افغانان دومر سره روابط افغانان ګوري مو د هندوباوران سره سودا خستل مسلمان نه ببن نه خستل دومره یو روابط او ماده تنظیمونو او ګروپونو دالو ټپلو سمتی یابنۍ مسائل په افغانستان کې رامنستکل چې لوی نووريني په افغانستان کې تاسو به دا سه کسانم لیدل سي په دې اخر کې دوی تذکيره نه مناله په دې اخر کې دوی عوران وای زنه ما و سمو یو تعداد شته طالبانو پرا... شخص و شخص خو تاسې باندې اجازه درخبران دغه ته تمام او راس سپدي سمس کیو سبب دی باندې په دې مملکت په تورکی او پیران باندې کې پروت دي نو ټولی پیځنی دا وطن فروشان خائنين <تصفح> طالبان یو ولا ستر وړنه ډیر لوی د سی افغانستانی بی او دا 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 ای ایم بی او ای ایم بی او ای ایم سي لاتمي تجزېن اخلاص کړي د دغه موضوع داسې دوی بندونه جوړي داسې سركونه خیر کوي داسې مکاتب او داشان دا دغه وظیفه د دغه تمک شوابس نه وای وظیفه د مجبورې حکومت د پلاس کده وسخه ډل نه حکومت افغانستان ولکانه تجهیز خل اسکری دا لوی خدمت د افغانان د پاره سود وکړی د وکوي سره د دې تجهیز پلان چا درلو چا تجهیز کول د افغانستان د تجهیز لوی بون دا غټلې دا مسعودیان او د پدرام او د لوی دی د چا نوم زوخل مسیو درته در وازی او پوس کنده همس دغه دغه ټوله افغانانی پیځنی دا وطن فروشان د خائنین سے دوی په مخه ابتدا کې سے مجاهدین کابل ترانه نوتل دوی 15 ډلې وسه پایغه پاک حکم ډاله بیا قدرت باندې دوی کودتا وکړه د ملل متحده پلان شانت ک ساده تھوره معلومات دسه دوی سوک او او غوی افغانستان په پلبینو سره یو کل خبر سره کورن یو کل بل اخره همدغه دوی وسه بایز دیس ول سه طالبان په مخه وخه پیدا اسول بیا د شلو کلوک دوی بایز پر سه طالبان جیکس سره توپک وخه دوی په مقابل کې خو هم دوی بایز ول ک دوی د بن په جلسه کې تفریق <applause> نه وي یا چولې تزاد نه وي مرسترا واستي دوی خپل ځان نه وای مطرح کړی ټول افغانانو لپاره یې مونږ رويداه اما وو سمزو تاسو یو څو هم چې به بنیادي حکومتونه اغوي خپل ځان لپاره ارسه وړي اغوي چې د افغانستان یو قشر سړي لوی قشر بیاغه محروم کی نفي کی قدرت نفي کی نور نه ځان لپاره ارسه وو وړي سره او یا په مسلک تدوی احترامونه کی تدریس ته احترامونه کی علم ته احترامونه کی د ښځو د نرزد دوړ خیم دی او نه خیم او ټول ته دی برخلیک به بیا خراب په اخر کې او دا د یو تجربې د سیموګه ترخه تجربه لرو د 15 کل ورو ورو را پدی خو سه بي بنیا د حکومتونه بیا خلک زنه فاصله واخلي خلکو ته خدماتونه کی او خلکو رضایت حاصل نکې هر حکومت څخه د خلکو رضایت حاصل نکې هغه متزلزل ده هغه بیا بي بنیا ده بخیر سلامونه کوم هم اوس ولې موږ افغانان په ټغرنره ټولې ګو دلته دل یو حکومت حکیم خارجی جنسته بحرینیات نسته که خخه خره بغبل مسئله ده زموږ یو ژاله افغانان افغانستان دبان تللی کلمش کوک کینی کل تاجکستان کینی کل په ایران کینی کړي یو مرګ کینی بس همدا وای شي په شرایط کې لار سمې الټه ټوپک په زړه پزور باندې دا تغیر اولمه بیا د خلکو په وینو باندې یو نامشروط تجارت لري تواچمه مخ په کوم لوري باندې رواني انیازه محترمه د دې اشغالګرو د استعمارګرو یو فرموله ده هغه دوا دوا کار کوي چې کله یو یو ذات لاټسي په سیماباني حمله او کې دوا اساسي کارونه کوي لومړی دا کوي چې هغه سیمه کې کوم مختلفه طبيعت خلکوسيږي هغه سره جلا کی دی وایډ چې أش مخکې ما اشاره ورته وکړله بل دویم دا کوي چې په هغه سیمه کې کوم اقليتون دي هغه راوخل هغه په اکثریتونو با باندې حاکم کی دا دي اشغالګرو د زرګل کلون رئيس د طبيعت ځکه عموما اقلیتونا چونکی الته ځان یو نه و محروم احساسوي اغه فکر اغه حد څه کوي چې یو کوي جهات سر ځان و تړي او دیغه په مټ باندې بیا الته خپل ځان مطرح کړي نو دلته دغه افغانان په تاریخ کې موږ تاسو ګورو تل مشکل لمدغه ځای نه راپېښوې چې بهرانيان دلته مداخله کوي دا افغانان په تفریقوي شليدي بیا اقلیتونه په افغانانو باندې حاکم کړي دي او اکثریت يا يا يا, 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 يا لوهي ارادي د ملت ته یې نه دی کتل دا تیر شل کلام دا سیو څ تاسو ویل دل چې دا څ خلک چې پټنګونو سپار کابل ته ولایتونو تران نه استل سول بیا ځین خلک په قدرت کې شامل کړل او هغه د افغانان هغه اصلي اصلي افغانان چې هغه هغه نغواړي افغانان سره بیل شي نغواړي چې افغانان سره مختلفو خلکو وي مختلفو جهاتونو وي شي هغه له صحنې ويستل تاسو ویل دل چې ګورې دلتزين ولایتونو ته چې بتلي او د بل ولایت به وي تابع ثبتنام کو تاسو په یاد دي کنه د نجدې ولایت نشیرته چې بتلي چې د پنچیر ته skirting نه ودر سره تاب سپټینام کوو بیا به دی ویل چې ته چاته ورزي الته علتا... پوره تحقیقات په دې ورکوول انټرویو په دې ورکوول لکه وهات الهوات... نه بل هوات ته چې دې بدخشان ته چې بتلی الته به یو خاص ته غو در سره کېد دت... یو خاص چلنډر سره کېده دغره از نور نور زيني ولایتونو ته دا دا پلو لاس داس یو دا سیستم د سراماست شويو د سراماست شويو چې افغاناني یعنی ما مخ کې ویل چې افغاناني پلو لاس سره ويشل لیکن زه یو خبره کوم ګوري نه زې سمه ترمه وڅ دا وسري دنيا به له دنيا دا وسهغه واخنه د ننن 2500 کال وړاندې خلک په یو فکرو لیکن نن سبا خلک د خلکو عمومي فکر د د دنیا کې چې هر هر دول خلک یول بل سر ژوند کولای شي بل هر دول خلک یول بل سر ژوند کولای شي من کو تاسې کله د دنیا ملکونو وګورو کوروپا د امریکا د ک استرالیا د ک افریقا د په دې وادونه کې د سي ملکونو شته چې الته د سي قومونو پراته دي چې هیڅ نوو مشترکات نه سره لري هڅ نوو مشتراکات نه لري مذهبي جلاده یو مسيحي ده بل يهودي ده بل بل سيكولر ده بل بودائي ده بل هندو ده بل پلاناي ده بل مسلمان ده بل فلانيت جي بي متلاق متفاويتي دي ول بل سره حتى رنگونه متفاويتي تور او سپين دومره سره متفاويتي حتى طبيتون غديسي مي ټول شاني متفاويتي لکن ديو مرکزي حکومت لاندي د سيجن کوي له کټول چې د یو یو پلاره ولاده وي چی شي د ټول کړي دي دا د ډیرا ټول کړي دي افغانانو کې یوې مشکل دراده یو یو متل د ویل کیږي شری موضوع نه دا هغه نه د اس یو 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 تمثیل سوایده واي په دوزخ کې افغانان چې خدا پاکه شو ویل او بي فرشتي په درولوي وي چې تاسو ګورې چې دا ورو نه زیاده خلک هغه فرشتي ولاړ وي واي نو هغه ضرورت نه کیده تلي لی وی تری نو بیا هغه نور فرشتو په وختونه تر کډې وشتاس ونی خپل وظیفه پریکو ده دا خبره شرعی نه ده او شبات زین نصوص سره تکرم ده خاص یو خت تعبیر ورنکېږي نو هغه فرشتو ورته ویلي چې مونږ ته ضرورت نشته هر چې راوځي ل دوزخ نه ابله لبخي کاشکې چين تچ ته وځي دوزمه زمونږ لوی مصیبات لنده غځنه را جوړ دین ازه محترم چې مونږ یو دی بل منل د منلو طبیعت نه لرو دا نور قومونه د سې دي چې یو جهات یو جهات حاکم سو پچي یو چا ونی ولا بس ټول اطاعت کوي او بس مشکل نه ده مونږ ته حقوق راسیږي مرکزی حکومت راه من څه سویده امنيت راه من څه سویده فساد لمنځتل لاليد او اشغال ختم د امن د ټول حقوق رسیدي او غیره او غیره او غیره ټول بس د تسلیمي لاسونه پورته زمون په افغانانو کې مصیبت د چي یو قدرت ته ورسېږي بس دا نور ته کمین کې كي کيني تر څو چې نه غورځولای د مخالفت الناس نه اخلي او تر څو چې موږ دغه شينه الناس و نه خلو ما اصلي خبره ده کولای نه زه سمحت رحم چې مونږه نسبت او خلکو ته نه حياتيات مشترکات لرو ګوري زمون دین یو ده په افغانستان کې نهنه یو شریعه نه نه په صد اسلامانه حتى یوږه ماغداده چې دغه وس خوځيني د غیر اسلامي خلکو مو متل کنه وسل په صد اسلامانه بله په افغانستان کې یو مذهب د حنفي مسلک ده درسته په افغانستان کې د ټول خلکو طبيعت د فطرتي طبيعت نه ده دا یو د مثلا ملما پالنه مثلا سنگینی مثلا یو <applause> <يو> جبل <دي بلتر> سرګرد <applause> ګرد ژوند کول یو په سخت کې یو بل تلاس ورکول هغه فطرتي خو نه چې خلک یو بل سرتړي دا د زموږ د ټول خلکو یو شې دي لیکن به همګیو د بر سره چاړو غوخه ولی ولی ای لخته شهيده مونږ بعد لك فکر وکړو وزلته یعنی د دې غټه څه شهوه چې د سل کال منګه منګه په دوښانو باندې وخت ځایک یو بل موټه کول غټه مصوکړه ده اوس اسلامي نظام راغلی د ټول ته په یو نظر ګوري تاسو دا اوس ګوري اسلامي امارات زهی خبر کوم معافن <applause> ملګری لك وخراکي اسلامی امارات د ددل فارنه وایم چې خدای نه خسته نور خلق خفسی اسلامی امارات داوس چې څومره پروژې په شمال کې تطبیق کړې دی په جنوب کې نه دی تطبیق کړې امدرلند کابل کې تاسو وګورئ د کابل سرکونه د خیرخانی سرکو ګورته به د ارزن قیمت او د کمپنۍ سرکو ګوره کچیر امارات تبعیص کولای د پښتو د فارسی خبرې کوله خوول به جنوبي ولایتونو ته خوشنپیک انال د نور پروژې د نو شندټور په شمال کې دي سره لدی چې اسلامی امارات تر ټولو ډیر له شمال نه متضرر شوی دی درست ده دا عمغه ولایتونه ډیر متزلرسه لیکن اسلامي مردا د نظر نه نيسي اخوه چې ټول افغانستان یو افغانستان ده او موږ ټول ته مساوي سترګور او ټول ورونه دي بخیر وسلامت د درس په څنګه کېدای شي چې د دې ټول ادب او د حقونو د خوندیتوب لپاره یا د ملی اولی د ساتنې لپاره قانوني او تزمين وړاندې کی په قانون کې تثبیت کو تزمين کو ترسو حکومت دغه د تطبیق لپاره مکلف سي ترسو د سي پسيستماتیک ډول باندې د پیدا اوسادل شي او ګوري ځفر خپل خبره ولاړې زه هیڅ ولایت چټلایم د خلکو د لاسونو په ازاب سوې اما که په ازاب وسوېم دا حکیمانو د لاس په ازاب سوې <تصفح> <تصفح> ول اس خطا وې ول اس مظلوم دی مته د دولتونه حکیمان دي سره یې جندې د خپل ګټو ته پار واسو دې ما وایې دی په چېر بد اخشان کونات په ننارت تلای زم پنځه تتلای تاسو په دې باور وکئ چې زه پنځه تاوار کړم اول سپته یم خلکو د موندو وخت ولي در سره یو لاند ته و خپل برته راش پر ما د ما خپل وخت درن ولیدو کور ژوند د مخلول ادمي ورسته توضيخي خبره دوام نه دي تاو دو خبر ته بیا هم خره خلاص بله خبر خو دا دا چې ما درته ویل چې یو ور پنځه ته ور هم قسم دي غره نو وسی اول سر سبتي پر ما ذکراو ولی سره پنځه نو ا ماغو د سې زایتم لارو مچی هر څوک دا غو دا لاسه پازا څاکی مته فلاس کیو پس دنه چې دې چې وری چي د ولسونو ګنانه دا ګنانه چا دا اغه څوک او داس وړي متفارق کی د ولس د موقف نو سوې استفاده وکي دغه څوک چې په افغانستان کې د تجزيه پنامه یا استفاده کول یا وړي چې وکی خلګ نه دي ملامات کخور ګټول له خلګ وېچیا زباعمیان ته تلم میاشت میټیرا کډی ده کیسه وزړه تاسې په دې باور راکې ماته وګوره چې زالت تل دوی د سیدو د ازار دوستان تلمن دی او داوه فاميلی التو راګاله کوم که دا کیسه ټول د تاسو کوم بوای چریشته دا هیڅ مانه ګناو كات ان خورګز ما په مقابله کې شي نه دا اوس نو راځي چې څنګه وکړو د خلګ واحد بساتو بل خلګ څنګه واحد وساتو خلګ واحد دي اما څنګه وسوي چې نور دین یې سوې استفاده ونه کی ډیر هغه ونه سي ازمیت افغانستان ورلستم دي چې څنګه کولای شو چې د خلکو د پټ نتګه متو یې نه څوک سوء سو استفاده ونیږي دا پرماده چې زه په حکومت کې هم زیاتره پرماده ولی ولی دا چې په سيور سي چې ما پرونه په جهان دی چې به مثال په دور ش سره نه دی مته وینه دا په واسه دا په سيوري څوک دی خو په دي خاطر چې چیز ما څخه ناراضي سي که ما څخه ناراضي نه سي د ته نه دي ما په خو هم ویل او څنګه وایم چې راځي هغه عوامل چې خلک ناراضه کوي حقیقتو او خلک کته هر ځای خلک دی هر څوک دی هغه فارمول چې ما درته وای قانون که اساسي قانون نوي تضمينات د حقوقو نهست ا اساسي قانون خو بهي ک تدبیق نه اساسي قانون نوي ترغه به تر ک کار و آلته و نه ساتي و ونس نه پاليسي قانون اساسي څوک تدبیق کی هر څوک خو نه ست تدوی کوي بله دا ټول چې سر وکول و ل مراجو جانکو ول مشفلاس ک تو پاک دی ولې بدبخت یو تاسو وګورئ موږ څومره صلاح د اتحاد شوره وینې دومره صلاح پاتس ولا ما ته و ګره چې موږ هیڅ وخت نه درو تاسو هیڅ چینه سو پات ولی موږ خپل یاد اوره کوم کړم مخک وخت څه خپل وایم ځان یادوم هغه څوک دي چې د افغانستان پیغام نو اما خطا وته دین یو وصله ښه هغه سلام ما ته پاتوه ز نور په د افغانستان کې katan to kna pye janam ki to ku pa kom sazmani <laughs> ada dar lot yako to la wahidi to de dumri haqleri pa wanistan ki che zel arama matwaji dumri haqleri che mat sabu stanakza u tas yalari au tasim dumri haqleri che norilaru norazai che to ku da tnor khabari eu si stom djurku duom da gidi che hat so wari pa wanistan ke da jang or balki او ول ورته وای چې رازې اعلان ته ورکو ونی د جنگ اعلان ورچاته مو کې ورکو جنگ بیا نو واره مو چې د باري د خپل ورور دی د ملت پرور ورودی ټوت دوه هم په یمارات کې نقص دی دا مخامخ ورته وای چې ول د مکتبونو بند کړی دی جنو ول د تقوت ماشینو ورکه متوجنه کار و اهلتو سفاره قانوني اساسي ول اما دا ول ورته وایم دا ورته وایم چې ټول سو استفادہ وکړي په دې خبره پدې خاطر چې بیا ولاکه د جنگ طاقت لرم متو نو بنا د جنگ طاب راسره نسته هیماڅ د جنگ طاب چې موجو سای سره نسته هغه وود په طریق نو بعد پدې یو څوکوبه حکومت کی وی یو څوکوبه وزیر وی زینتی تنه هیماڅ وی نو داسې کېږي چې عمر کې وزیرو بیا به د وزیر وی راضي چې سیستم جوړ کو د قانون ح حا... قانون بوده قانون حاکمیت را کار والت وسوارو او د افغانان خلکو ته طولته تا... یعنی ب... موقع وار نکي چي... چې د خلکو دشمنان د خلکو دشمنان د دوی د مقدسات څخه سو استفاده وکړي سنځي په اوسنی وضعیت کې چې امارات په واکمني کېده یا ټول هغه قومونه پروت شه و دي چې بل قوا او بل فیل ی دغه به تفاهقه او یا د ملیه والی د وحدت ضربه وهلو او عوامله ميزلار شي کله یو سي پاتي دی او څوک ورته ارتياده چاغه با جوړ سي تنظیم سي چې خلخ خفه ونه وسي او دي خلکو غي اتحاد لمن سروناس ده و سي حکومت اموغه مر کم بوتي اني لري يعني ډېر زیات دوی خدمات ور نه دکړي ارزکړي دي د افغانستان خلکو ته اموغه مر کم بوتي اني عمل لري کمبوتيان باید حل کی زبدي کمبوتيان وایم مخک دادرس صاحب مو ویلې مکاتب دا ډیره مهمه موضوع ودا متقاعدین ډیره مهمه موضوع دا وره مبزور نه قانوني اساسي با وجود د سپیشل کړنه دوره کې موږ قانوني اساسي درلود خو مجريانه د تطبیق ناवाजزه وو اوس سه قانون تدبېقي کې هغه شريعت دا او جناب دادرسه په دې پیګه سي قانوني اساسي د خلکو د افکارونه د د شريعت نه د فقيه نه قانونګزار دا, قانون دا ایجادوي جوړوي نو شريعتي دغه شبو سې دوی تدبيقي په خلکو احکام د هم چې افغانستان خلک سنتی خلک دي فکر کوم چې ترې وخت قانوني اساسي جوړيږي د کفایت کې بل خبر ته تاسو Taliban کېدره چې کمبوتیا ته ستوړ وګرځه دغه وسم په یو ولایت کې کی اربکان Taliban دي او اصلي Taliban ډیره او تعداد په کورو کې نه دي چې 40000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000000 یوته دا طالبانو سیو دوه خزه کړي خپل او خې مثلا په دایره کې مقرړ کړی دی پايز دی مدیر او رئیس هغه اصلي طالبو کور کې ناځو سم صفوف کې وای طالبان ډېر تغییر راولي صفوف پکې خپل ډېر زیات خلک په اطراف کې څه زوري کې د اصلي طالبانو د جلسې نه زوريږي د نقلي طالبانو د جلسې زوريږي ورته تاسو یو ولایت په خمریا بغلان بځته ا د کومه د مثال په توګه یا نور لایته نه اکثريت ډېر کسان چې په خووب اربکای او په خووب خلک زورول وسیم دمره پټکای تلړې دمره ګری اپریکه د وایزه خو طالب او ما په دغه میډیا کې موږ ګوري یو تېدا څې د طالب په نوم راځي طالبان تخريبي طالبانونه دا خوایښت کوي دا غوښتنه کوي چې دوی باید صفوف په پاکي صفوف فیصله کی زکه فرق د دوی او د هغه 4 صاغه نقلی طالب د دیغه بایټوسی تاسو په اولی دغه والو را طالبان راغلي بودلوسی جیرګه یو غالو سدل تکیناس وې کوماندن یمن په موږ راځي لسګونه موټر د خلکو غلا لی یوړل پنورو وکیلانو سره غلا معلومات وکړ دا څنګه کسون یو سمست نور داسې سنست چې موږ وایو چې ډېره مهمه خبر دا ساده باید طالبان په غوامه کې دي موږ دا مسائل سړي داخلي دي او په خارجي سیاست کې طالبان واقعا خې سیاست لري ډېر پیوړی ډېر مخکخه سیاست ده اماګه دا سیم دا وسم یو دونه دوی سره باور مندي اعلانې یو د سفیرانو او د سفیرانو روښاریو سیاست اوس افغانان دي افغانستان دا او بحراني ننستر

کمک کسان دي چې په خوای هم غلاوي کوي په بلل جامعه کې نن ناغي طالبانو په جامعه کې غلاوي کوي نن تخریب کوي نن د افغانانو ملي اولي تخریبوي پران اربکیانو وساګل ځونه طالبان معرفي کوي دغه کې واځي وژنمونی وخت کسم څوک دی دا دغه طالبان په خپل ولایت کې خلکونه پښتانه و کیدل د دې د وایرو کې پښتانه و کیږي به وزیراتو کوي چې پښتانه کې به د موینیتونه کې د پښتانه کې څه خښخوري وسته کنه سره غیر چی غیر چی چې امیرالمؤمنین دا همر کړای دسی هیڅوک نسی کوي چې واسطه سو قبول کړي هیڅ طالب نشي کوي خپل خپل وانه ملګری چیرته مقرر کی و سن فست کوي زبید روخه په نومو په واراته پلانای واره دی پلانې دی پلانې زری او خې دی پلانې جک رئیس مقرره او خلک سیل ته ورځي دفتر ته د سیټل کی دی سیټل کی سکر جدا کا کومې سې ته د مو خدمتګار ته و دلنه ته و سمارت نه اغنه د دغه تاریخ نه توس دومره لوی بارته تا په وجوده دمو مع مسولیت د تا پوګو د د دي خار مسولیت د تا پوګو د دي ملت مسولیت د تا پوګو د ته مجبور یم چې د ما اغه نظام واخلئ ته مجبور یم چې د ما سره داسې سلوکو کوي چې زه خفان سم زکه ته خو د د خلائف راشدین دلتا بلګایې چې مکته د خونه کې کیسه تاسو دا خوست د افغانستان خلکو ته کار باید پیدا کیږي سره د کار کوي سره دا درست ده ولې ته جنینه مکتاب ته نه پېدی ولې ته د خلکو تقاوت نه ورکه هیڅ تقاوت یو حق مشروع دی ترګرځولې د پخوانی حکومت خیاغ استرګرځولې د ورته مجرا کوي دغه د تقاوت حرام دغه ما نه هیڅ درس کال ګرځولې <سؤال> د پخوانی حکومت سې <سؤال> د پخوانی حکومت احکام خو سمغه د تدقیق ماوري نه وسم د د افغانستان د پخوانی حکومت به هیڅ فلج حکومت او واغزه نه منو به هیڅ خو دې دی هغه پیسې چې ګرځېدلې هغه ورته جمزر کوي دا خو یې حق ده خو زه خپره ده دفترونو ته سه کاروکی با وجود دې چې دوی په منځ کې ډېر اصلاحات راغلي دي اوس په دونکو کې دوی نه نوځي خلکو ته نه وایي څه ساز م کوي یا خلکو ته په موټرو کې سر نه نيزي کې څه وړره غا خاندان اوري دا ډېر د دوی دغه خچلنده په پوسوک چې زی د راپولی سې والار دی ډېر خت چالان در سره کی ډېر خ وضعیت کی په لارو کې زی ډېر خ وضعیت در سره کی غلا نسته چور نسته شو کې نسته ډېر زیات لوی کارونه طالبانو خ کړی دي خلک زه به غسه خلک وې زه خونه وایم خلک سی دغه وائی خوبم ورته وایو چې دغه مشکل دی دغه حل کې ورته وایو خو بیا خدا خو نه دسی بیا بديدي به مراد لسره تر اخره صفاتونه کو سی ټول کارونه سیدی دنیا ګل ګلزار دغه نوقس به وایم چې دوی متوجي دوی به خوشاله شي مګ نزدکه زموګ شخص نه غوړم چې دا نظام وپرځيږي نه غوړم چې بیا یوازې بیا هغه کسان چې وطن خرڅ کړي یوه لري پښورې بي خرڅ کړي یوه لري په نورو مملکتونو خرڅ کړي هغه بیا راسي د موږ په پپ پودي ګردوبان دي پخې کړي هغه کسان بدنام کسان او هغه سری بدنام وي بدنام دي هغه سوکنه غوړي هغه سپازاب په تنظیمو په ډالو په ټپلو په دغه د تلړي وغوړي سوکنه غوړي بیا هم تاسو ته په خێر کې هم سړي وزیر صاحب دی آدلې نه زړیر منندم پايز يافغان واقعی یو سم سره ده او خدمتګار سره ده وزیر عدالت او په دې پوئګه چې افغانان کې کثر رقم چلند وي تر څو د خلکو لږه جامعه سره ته چاته مسلې سره په مناسب کده بحث ور ټول کوم آیا واقعا زموږ کردار د امارات رفتار هغه تخصص هغه عملي حکومتداري د جای پر بنسټ ده چې ان اکرم کومین الله حاتقکم کله اوسه تغیرات ته واقعا ضرورت شوی څه مسایل او تاسې همیشه راو کړی ا نه زه سمحت لرما انساني ټولنه کله هم کاملا د سنس کې دلای چی په کیس نو اخیص نه وي واځي انساني خدایي نظام چې د فرشتو په مټي مخ مخوري یاد نور مخلوقات په مخ هغه منظم ده او پورا بش پړ دی قانون په چوکاټ کې د کوم قانون چې الله هرته ټاکل انسانی نظام هیڅ کله بش پړ کېدای نه سي طبعا اسلامي امارات چې وس کوم كم... تر اوسه دې دا کومو تاسو لګ انصافانه فکر وکړو درسته ده دا... نو حقیشته از نوامه انسانی ټولنه ده دا... لیکن کله موږ مقایسه وکړو لګ د تیر تاریخ وګورو لګ د تیر بدبختی د تور دیاري لګراي دي کوه به وس حالت وګورو نو reel لو تفاوت راغلي دا اوس امیدوار يم چې پدی ټول برخه ایند کې تفاوتونه راسي زيو اساس ټکي یاد ولغوا نه نازې سمه ترمه دغه غواړم چې دی راعي او دی دی رعیت یو څو حقوق بیان کما چې دی دی راعي پر رعیت باندې حقوق څه دی او دی رعیت پر راعي باندې یاد یاد چا ورکو په خپل ملت باندې څه حقوق دي او د ملت په چا ورکو څه حقوق دي په لنوتکو کې وایم داغه حقوق چې مراتې دواړ طرفونه خپل حقوق مراتې کې بش پد عدالت تامینيږي بش پد مشكلات حل کیږي هر څه حل کیږي شپق مسؤلیتونه د ملت دي چې د خپل چارواکو بل بل خصوص د خپل رهبر او زعيم وړاندي باید ولري لومړی مشرتو به منل د د چړواکی په مشرطوب باندې سرکشي بنکې چې نه زی کوه مزی غواړم نه بس چې درواني مشر سو وکریم سلام فرماي چې تاسې به اطاعت کوي ولو یو یو کس د حبشيه یو کس چې چې سري د مميزي داني په اندازو و هم خو چې درواني مشر سو اطاعت به کوي دا یو اصل <سؤال> د اسلام کې هم او په انساني ټولنه کې هم دا یو دومره خبره ده چې د دې مشر به اطاعت کوي په رواه کارونه کې به بش پړ د دې اطاعت کوي حتی په مباحات کې چې کله امیر امر وکي چې یو کار مباح و کنه یعنی رواو نه رواې فیصله سوی نه وي دواړه کې کېدلایسي امر درته وکي هغه مباح کار هم بیا دربان واجب کېږي چې په هغه باندې عمل کوي مثلا د یو شی تجارت څه رواه کار د مباح کار ده لیکن چې امیر امر وکي چې د ضرورت په اساس باندې دغه تجارت بند بیا حرام ده دربان دی دویم دریم داده آه... چې هغه به خیر خواهي بل لري ور سره مینه بل لري د خپل مشر سره ما هغه به یعنی بدبینی بنورته لري نصح چې ورتواي خیر خواهي او څلورم داده چې دعا به ورته کوي خپل مشرتابه دعا کا به زکره الله او دی رسول نو ورسته لوی محسن هم دا مشردا کدا مشر نه وای دا د عفو کېدله کدا مشر نه وای دا د امن راته کدا مشر نه وای دا مرکزي حکومت راته کدا مشر نه وای دا غلو دا مفسدين لمنځه تلایسول کدا مشر مشر نه وای دا اشغال لمنځه تلایشو یو لوی محسن د زموږ مشر په پامدی با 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 ملت باندې به با دعا ورته وکړو پینځمدا <متحدث> چې د دې تعظیم باید وکړو د خپل مشر ګور د <متحدث> دیموکراسي د د انساني نظامونو او د خدایي نظامونو یو توپیر نه دا چې په انساني نظامونو کې د مشر هیڅ احترام او احترام نسته لیکن په خدایي نظامونو کې خدا پاک نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې من <متحدث> اهانا سلطان الله فی الارض اهانه الله ساو چې د خدایي پادشاهانو د پچاانو پزمه کې توهین کوي خدا پاک واغزلی کوي د مشر احترام کول د تعظیم کول د ديني وغوښتنه ده او اش په کوم دا چې د د خیر په کارونو کې به مرسته ور سره کوي کوم دا چې د امنیتی ارګانونو سره د مسولینو سره مرسته کول اعانات کول او سره امغږي کول د د ورستې حق دا. لن ده په مسولینو باندې کوم حقوقی لاسحق نه لاندې وایم لومړی خبر دا ده چې د خلکو ترمنځ به د الله او د رسول د حکم مطابق فیصله کوي لومړی دویم دا ده چې د خلکو چارو ته پام کوي د خلکو مشکلاتو ته پام کوي او دریم دا ده چې د خلکو اړتیاوی به پوره کوي دا اوس چې دا کوم سیستمونه روان دي د ټول د هم دي اصول پر وړاندې کی دي دخل. او په څلور مادة شه د غوي ساتنه وکوي د سرحدونو ساتنه وکوي د مال ساتنه وکوي د ناموس ساتنه وکوي د عزت ساتنه وکوي دا د چړواکو مسؤلیت او پنځم پنځم دا چې غوي ته به امن راولي دا اوس چې کوم امن د دادی مسؤلیت مناسب باندې راغله دا. دا عشوائي او غیر نه راغلي چې تصادفي راغلي شبګم دا د چي مالي چاري به تنظیموي دا اوس چې زموږ هوايډ را داخلي زموږ بودیجاله داخلي هوايډونه د دغه اصل په اساس ده او هم دا چې د چرواکو نظارت وکوي دا اوس یاني قدرت ملي منين کلا یوڅو کېو ځای تبديل کې کلا بل ځای تبديل کې دا تبديلي د دې نظارت په اساس دي دا د پټو سترګو تبديلي نه دي وو ګوري چې یو ځای دلته ډير مؤثر نه ده بل ځای کې وايي شاید مو موسا... مؤثر سي هغه دلته مؤثر سي دا ټول د دې نظارت برخه ده او بل دا چې د خلکو سره به خوګل لري له کسنګ چې ملت خپل مشرتابس خاږي <خوكي> لري مشرتابو باید خپل ملت سره مينه محبت ولري هغه په وړاندې بدبيني ونه لري او نه هم مس... خل... خل... دا چې د هغه سره بنرمي کوي لکه څنګه چې علي قدر ملومن په فرمان کې ویلي خپل چارواکو ته د امارت مسولینو ته چې خلکو سره نرمي کوي د خلکو احترام کوي د خلکو احترام کوي د خلکو خل د خلکو هغه دردونه باید زخمونه باید پټه کې در دنیا د دواکې او رسته دا لسمټه کې دا د چي په دې کې به عادل عدالت پایمه وي عدالت دا, عدل دا مانه چې احمد او دی محمود دی تاجک او دی د ازبک او دی پښتون او دی فارسیبان او دی بل او دی بل تفکیک بنه کې محکمې چې اوس کوړه غي بس چې قضيه دا امغه په اساس به فیصله وکړي دا شپه اصول چې ملت مراد کې او لس اصول چاروا کې مراد کې په وګورې چې د نړیوال نظام راځي دا ترڅ چې دا په مقابل حقوق چې د ملت حکومت دی حکومت په ملت باندې حمايت کوي کڅډ راول قانون ته په قانون کې تزمين کو او چې دلته هم یو اډیقري قانوني تزمين هم اوسې کسو تر سرغړونه کوي یو عدالت محکمه دامه سره هم کې متره ډیرات زویو زوم خلاص وک پدې چ وخت ورستی څوک باندې امیر یو سوال ک امیر خپل مکلفیتونه پر ځای نکړه نو څوک کولای شي د عراقشي یو قانون باید واسي نو خو زم درته د قواه کدا خلقو وزیر وزیره برايات یو وزیر وزیر باڅوک <applause> <applause> قانون باید مشخص کړي چې څو سلوكون مشخصه کم هغه څوک ولایسي چې په افغانستان کې وزیر وي چې د افغانستان تابعیت ولري صحیح بل څوک نیسه کولای صحیح نو دا و چې یې تسمیت قانون دوهم هغه څوک ولای سي چې په دې مسله کې څوسي بلدوي یعنی اهلوي اهل خواندي وي اهل اسلام وي اسلام څه دی وایي اډ اډ وایي چې طبيب د وزیر دغه وسی رئیس شفاخانی وي مولای صاحب چې په کوم ورته څنګه ځارنواله داوې قومي په مثال په ډول او انجنیر باندې کور جور د تفاهمات انجنیر بات چې غرسره کی دا یعنی دا انجینر هغه وخت نو اسلام وخت وای را دی په یو شی بوایمه چې په قران یې ازموشن چې دا حدود چې راغلي دي هغه وخت جړم کو جړونه وای ولي د څکه پر وسبدل تماس واه او جړم کو سمسته نو اوس څنګه جړایم راو پاسو هغه وخت قران شریف کې وای تذيرات خو ټور نه دي تایم سیوي ټول واکه ورکرې حاکم د شریته یعنی قاضي زبیاومیا رازې کتابینه کو امرم وایي چې دغه کار به خامخا کوي قانون وایي او دا بنه کوي کچا وکړ نو تشه دی جزای به تعین وي هم جرم تعین سي هم جزاء یعنی یو څو انسانانو د د صلاحات هم محدود کو حدودنا قصاصنا بیاتنا ځکه هغه په قران یې ازمشان کی او په احادیس نبوي کې صحیح حدیث د هغه جروم او مجازات څه سویدای تعین سوین نزا کړم چې پکشي کلا سو نو بنا ز د دې د پاره چې دغه د امیرانو مستر د استقلال دفاع د خلکو واجبات چې استقلال دفاع وکي اسکرې ته تا د خلکو واجبونه متوجېنه اما بیل فا بیل د د شفافانه جوړول د حکومت مکلفیت نو کله دا مو کله فیتونه چې وای یا د حکومت دفاع د چاوس دفاع د خلکو دفاع او وجوونه چې دا کار باید وکړي کېدای نه کوي هم باید قانون وي چې امر نه کوي هم باید قانون وي کله راغی هم له هدا ته جوړیږي متوږي او هم بیا څوک نه ولاړي ولی دلیل نه ورسته اوس که راځوي چې وروره تر اوسه قانون ولی د مثال په ډول د تعلیم حق دی سہیدا کنه یواند hacked یواند خداه امرهبات الهیدی دبا تزمینات ولری چو په جسمت تمامیات زما پر عزت او سپار مالطا تاسو یعنی دا باندې حکومیت حکومیت یوازې امین او منین نه هرڅوک چې مکرر شود د وزیر نه ولې اما امین او ځي چې په وی وخت لاندې یعنی خلاصہ دا چې دا ټول شان چې هی ماتفبل سید ولې ددو د تطبیق لپاره تش ته ضرورتای څه چې قانون له ریاستونو په خوسه سره څه کول په کار دی د قانوني اړخ د نور اقداماتو وو سنې نظام باید کوشش وکې چې د خلکو څو مشکلات سدي هغه باید حل کی د خلکو اقا غښتنو ته باید وګکې د خلکو شرعي غښتنو منلو د پاره ځان اوماده کیکې اومندن کی کدا کارونه کی بیا هم تاسو هم څه مو تجربه ډیره خو نه وګدلرو س هر څومره په قدرت حکومتونه په افغانستان کې تیرسی وی بیا هم ک د خلکو خایشه ته د پور رکړې غي شرعي او قانوني او د خلکو سره کې چلنه نه ده سوی تجربه بیا جګی نه خو خلکو سه فاصله حکومتونه سره زیات اسواله خود په خوده حکومت ضیفیږي خو خود په خوده بیا حکومتونه د تارکیږي یا کارخوشي حکومت خوشي کې سره یا همداسې به وی سره فاصله به نورم زیاتېږي زیاتېږي اما دوی Uh, دی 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 و وسخه خروان دي سره په خپل چاره کې مغفقه دي ل هر لحظه خدي خدي وړه مشکلات دي چې ما مخکې هم ویل دا باید دوی حل کې او د افغانستان د خلکو د ګټو د خوندیکولو او د ملی منافع په په مورد کې دوی باید دوی جدي دي او امداسي جديد ووسي تراغه پر د دوی عتیاقل پر اسمه تو پيزوندل سينو خو باز د 3 کال وسو موګاينځوا کې قرار لرو په جامعې جهانی کې موګ په ملل متحد کې نوماندناله لرو موګ د بیرقناله لرو د غوغه مسایل د دوی باید دې تا توجه کی جدي د با سرسري تیر نيسي خير د وځه پروژې خو درسته ده د ووبو زیاتې سپې پروژې هم تطبیقيږي هر سجوريږي اما دیر مهم نور مسائل دی بهرنی سه دوی باید پیگیری کرد کوشش کی سه پا پا, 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 پا. په خارجي تست کې دوی خپل لار پیدا کي او دوی یو مشروع دولت د جامعیت جهانی پر ارزونه کړي منستراسي باوجود دې چې دوی داخلي مشروعیت هغه سمرايل سواغه تل کړې دي تقریبا هغه پوره کړې دي خو بیا هم د منلو وړ خارجيان هم ندي دا قهري وادي موګه وسلی چاس ردوخمنی نه کوو دوخمنی خلاص اس وځی کیدا اری وادی نور ضرور نه د سیمګه دوخمن پستر گچاته وګوري کسک موختي دوخمن پستر ګوري غبیله خبر ده اما کسک موختي دوست پستر ګوري او د موګه عزت او قدر کی مشترک کوما مک کی موګه باید دغه په مقابل کې بل مثال راویو کو لهغهزه د دوی ډې زیات توجه باید د تأسیس ساجد صاحب یو لړ اقدام وکړي د فاتنه امارات څخه به وي د پلانډر ته وای ما کتب د رسابو دی وای چې جنکانه مكتب ته زتي 368 دلا سم سنفاپوري وان توند به یو شلد وزه باد اعلان کړي ده دوه م سه باد اعلان کسه پروا لري کونده ولن د زیاتمره حمات صاحب تادر صاحب په واسه دې زیاتمره درنو لېدون کوڅه سره ملته اوسه خامی وانړې من نتربیه او دوه خبرو تاسو په لو یو واحد راپسم